بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ په تیر اگزامپل کې یو یوزر ډیفاین ډیټا سټرکچر چې کومې مونږ سره په کوم نیم باندې وو، په ډیټا اف برث باندې یا په برډے باندې وو. دا مونږ ډیفاین کړلو، بیا مونږ سټیټیکلی مونږ انیشلایز کړلو. اوس اوندا سیم ډیټا سټرکچر که مونږ په دغه کې ووړو چې مونږ ډاینامیکلی ډیټا واچو، نو ډاینامیک انیشلایزیشن د یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ یا ډیټا سټرکچر چې کومې مونږ سره ډیټا اف برث دی چې په هغه کې ممبر ډے منث او ایر دي، دا به مونږ ډاینامیکلی څرنګه انیشلایز کوو. نو دا سیم پروګرام دی، لږ چینجز به پکې وکړو. فار ایگزامپل دا مونږ ډیکلریشن کړی دی. اولنی خو دا چې دلته مونږ شی کړي دا مونږ هیډر فایل یا لایبریریز اخیستي، ورسره چونکې مونږ په دغه کې ملټیپل سپیسز کې سټینډرډ انپوټ آوټپوټ ایرر د مختلف قسم چې کوم سټینډرډ فنکشنز دي یا آبجیکټس دي دا یوز کوو. دغې وجې نه مونږ د یوزینګ نیم سپیسز چې ډي لیکلی. دا جنرال سینټیک شولو چې کله مونږ یو سټرکچر ډیفاین کوو نو دا به سټارټ د کیورډ سټرکټ نه اخلي، بیا به پسې سپیس وي، بیا به یو مینینګ فول نیم وي. دا نیم تاسو ګڼلی شو لکه څرنګې مونږ سره ویریبل نیم وي، نو دا مې مونږ سره یو قسم له ویریبل نیم دی او دا یو سپیشل ویریبل دی. یوزر ډیفاین ډیټا سټرکچر یا یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ دی. نو دا ډیټا ټایپ چې کوم ډي او بي دی مونږ ورسره نارملی ډیټا اف برث لپاره یوز کړلو. په دغه کې مونږ ډے منث ایر واخیستو، بیا مونږ دا ختم کړلو لکه څرنګې مونږ سره ډیکلریشن په سیمی کالن باندې ختمیږي. نو دلته مونږ د ډیکلریشن د ډي او بي والا ختم کړلو، مین فنکشن له راغلو. په مین فنکشن کې دلته مونږ یو برث په نامه باندې یو ویریبل ډیکلریشن وکړلو د څه شي والا، د ډیټ اف برث والا. زه به دلته اوس څه وکړم، یو بل ویریبل به کریټ کړم او دغه له به زه څه ورکړم، دغه له به لیټس بي 1 ورکړه. یو مونږ انیشلایز کړی دی چې شي سټیټیکلی، دا بل به زه اوس ډاینامیکلی انیشلایز کړم. دلته به زه ولیکم سی اوټ او دلته به ولیکم چې انټر برث ډیټیلز. برث ډیټیل شول. دغه نه بعد به زه څه کوم، دا به زه نیو لاین له بوزم. دغه نه پاس به ولیکم چې سی اوټ نه بعد به ولیکم چې انټر ډے نه بعد به زه څه وکړم، دلته به ولیکم چې سی ان او سی ان کې به ولیکم چې بي 1 ډاټ ډے. نو په دغه کې به ما سره څه راشي، د ډے انفارمیشن به راشي. سی اوټ دلته به ولیکم چې انټر منث، نو په دغه کې به د منث انفارمیشن راشي. دا به زه راشم دلته به ولیکم سی 1 سی ان او سی ان کې به ولیکم بي 1 ډاټ مونږ سره څه منث، په دغه کې به منث کړلو. دغه نه پاس به زه ولیکم سی اوټ نه بعد به ولیکم انټر ایر، په دغه کې به مونږ سره څه انفارمیشن راشي، د دغه بي 1 آبجیکټ لپاره به بي 1 ډاټ ایر، نو په دغه کې به د ایر انفارمیشن راشي. دا خو به سیو شي. اوس چې کله زه وغواړم نو دلته ما سره چې کوم مونږ هغه ډیفاین کړی و د هغه دپاره انفارمیشن، زه به دلته دا سټیټمنټ به بیا زه کاپي کړم او پیسټ پې کړم. د کوم دپاره، د دغه ډاینامیک انیشلایزیشن چې کوم مونږ وکړو د دغه دپاره، دا مې پیسټ کړلو. دلته به زه صرف دا لږ ایډیټ کړم. څه شی به کړم، دا به زه ولیکم چې بي 1 او دلته به څه کړم، دا به هم کړم زه بي 1 ځکه چې زه د بي 1 آبجیکټ والا انفارمیشن غواړم. دلته نو دلته ډیټ اف منث انفارمیشن، نو دلته به زه څه ولیکم، زه به ولیکم ډاینامیک انیشلایز. هغه ډیټ اف برث چې کوم مونږ ډاینامیک انیشلایز کړو آی مونږ سره په دغه کې به راشي. دا به زه دو ځانه کاپي کړم، کنټرول ای کنټرول سی کنټرول ان وي، دلته مې پیسټ کړو. دا به اول زه سیو کړم. سیو نه بعد به دغه له نامه ورکړم سټرکچر انډرسکور ډي او بي انډرسکور 05 نامه باندې ما دا سیو کړو ځکه چې لږ چینج دی، دغه ډاینامیک انیشلایزیشن هم ورسره دی. کمپایل به یې کړم. کمپایلیشن کې دا کمپایل شو، تاسو کتای شو دلته ما سره یو ایگزیکیوټیبل کوډ ته راغلو. دا ایگزیکیوټیبل کوډ به زه ایگزیکیوټ له راشم، دو ځله به یې رن کړم. رن مې کړو، ما ته چې ډیټ اف برث انټر کړه. فار ایگزامپل دلته ما 22/11/2000 دا مې ولا انټر کړلو، یا لیټس چې 2010 مې انټر کړلو. انټر مې کړلو نو دلته تاسو کتای شو دا ما سره چې کوم سټیټیک انیشلایزیشن مونږ کړی، هغه سټیټیک انیشلایزیشن انفارمیشن راغلل او دی مونږ سره کوم راغله، د ډاینامیک. او الریډي دلته بره تاسو کتای شو چې کوم ډاینامیک. او که غواړو چې ما ته دواړه کلیر وي نو دلته به زه څه شی ولیکم، دغه نه بعد به زه ولیکم چې سټیټیک انیشلایز چې کلیر وي ورته، چې ډفرنټ پکې پته درته لګي. کمپایل مې کړلو ځکه چې چینج مې پکې وکړو. رن مې کړلو. رن کېدو نه بعد مې فار ایگزامپل انټر کړلو. انټر مې کړلو نو تاسو کتای شو یو مونږ سټیټیک انیشلایز کړی دی، دویم مونږ چې وکړو ډاینامیک.
کوم سټیټیک ته اکثر الریډي تاسو کته شو چې تاسو موږ میسج کې راوستو چې هغه ډیټا اف برث کوم موږ سټیټیک انیشلایز کړی هغه ډیټا اف برث کوم موږ ډاینامیک انیشلایز کړی نو که تاسو خیال وکړو اوس ون ټایم موږ د ډے منت او چې کوم ایر دی دا ون ټایم موږ ډیکلیئر کړل په سټرکچر چې کومې موږ سره باډي د پاخ کې او ملټیپل ټایم دا خو ما دوه ځلې ولیکلو ته کمپلیټ یا تاسو سره 1000 سټوډنټ دي د 1000 سټوډنټ لپاره هم ته څه کړی شي په دغه سنگل ډیکلریشن د ډیټا سټرکچر د جوړېدو باندې دا ته 1000 ټایم یوز کولای شي په میموري کې به په ډیفرنٹ لوکیشن باندې موږ سره دا از ا ټو ډایمنشن ارے دا به موږ سره سیو کیږي with different data structure array او په دغه کې مین کچا مو ټکه استعمال کړو چې ټو ډایمنشن ډیټا سټرکچر خو هغه ډیټا سټرکچر چې په کوم کې موږ سره ډیفرنٹ ډیټا ټایپ کمپیټیبিলিټي یا پوسیبিলিټي وي نارملی په ارے کې موږ سره سیم ډیټا ټایپ وي په ارے او په سټرکچر کې فرق دا دی کور دلته که زه تاسو ته راشم نو دلته ممکن دی چې تاسو سره په دا کوم وکړو دا موږ سره ټیبولیټډ ډیټا شوله دا ټیبولیټډ ډیټا کې زه وغواړم چې ما سره ډیفرنٹ ډیټا پوسیبل شي چې سیو شي د یو سنگل لیبل نه لاندې نو هغه ډیټا ټایپ ته موږ سیو هغه ته موږ سټرکچر یو په ارے او په سټرکچر کې ډیفرنٹ دا دی چې نارملی په ارے کې به همیشه پرې تاسو سره چې شوی سیم ډیټا ټایپ وګوره په تیر اگزامپل کې وګورو انټیجر فلوټ او کریکټر ډیفرنٹ ډیټا ټایپ دي د سنگل لیبل نه لاندې دلته چې څومره زه وغواړم زه دا چې کولای شم سیو کولای شم فور ایگزامپل دلته راغلم ټیپ بټن مو ولو دلته ما سره نیکسټ ریکارډ راغلو نیکسټ ریکارډ چې څومره ریکارډ زه وغواړم نو زه دا سیو کولای شم فور ایگزامپل دلته ما پکې یو نوی ریکارډ انټر کړلو دا نوی ریکارډ شولو نو دا موږ څه کړی شو په د سنگل لیبل کې لکه څرنګه دلته ډیټا سیو کېدای شي وذ ډیفرنٹ ډیټا ټایپ نو دغه لپاره موږ سره چې کوم یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ جوړ شول هغه یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ چې کوم نیم دی اب تو د ډیټا مطابق وي فور ایگزامپل دا سټوډنټ انفارمیشن دی سټوډنټ ولا ما نیم ورکړلو دا بلکې ما سره ډیټا ټایپ کوم دی د ډیټ اف برث ریلیټډ انفارمیشن دی نو دغه ما ډیټ اف برث انفارمیشن په بیس باندې ورکړلو ولا نیم او دغه ته جنرالایز چې کوم مونږ یو نو دغه ته مونږ څه دغه ته مونږ سټرکچر یو هوپ ولي چې اوس په تاسو انډرستانډینګ یا نه لږ ښه شوي یو لږ بیرته کلیر شوی